يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل حامدا ومسوليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقسطوا إن الله يحب المقسطين صدق الله مولانا العظيم محترم درنو هوادوالو مسلمانانو ورونو زمول استاسي پتولانا كي يوش سپت أو شموزو دا عدل ده هر مؤمن مسلمان د خپل مسؤلیت په اساس کې لوړ مسؤلیت وي او که د ښتې رتبې مسؤلیت وي عدل یو اهم ترین وصف دی مؤمن مسلمان یې باید په ځان کې راولي عدل ضعیف او فقیر ته امان ورکوي او ده ته اعزاز وربخشي او عدل دا د انسانانو په مابینځ کې محبت زیاتوي او همدارقم د حاکم او د محکوم په مابینځ کې عدل دا محبت زیاتوي عدل دا ظالم د ظلم منع کوي او عدل طمع سړی د بل د حق څخه رامنع کوي د بل حق ته لاس نه رسوي او عدل په ټولنه کې حقوق و املاک و اعراض محفوظ کوي او په کوم چا کې چې د عدل وصف صفت پیدا سي الله پاک محبت ورسره کوي الله پاک فرمایي چې تاسو عدل کوي ان الله يحب المقسطين الله پاک عادلان خلق خوښوي عدل دا الفت راولي او عدل د انسان پر عبادت باندې انسان باعث کوي او عدل سبب د دې دی چې ښارونه آباد سي او ترقي راسي او عدل سبب د دا دی چې د راتلونکي نسل اصلاح راسي ځکه چې د عدل په رڼا کې رالوی سوي او عدل چې دی دا و سلطان او باچا ته امان ورکوي عدل چې دی دا موقف علیه یعنی اصل دی د سعادت او د نیکبختی او ټولنې ته اطمینان او سکون ورکوي انسان په امن کوي پر خپل نفس او مال او عرض باندې پر خپل عزت باندې چې کله انسانان په امن سي عدل جاری سي نو بیا هر مؤمن مسلمان ځانګړی رفتار او تګلاره د ځان دپاره انتخابوي لہذا په معاشره او ټولنه کې په هر حواله باندې ترقي راځي او عدل سبب د دې دی چې بلاد او ښارونه د مسلمانانو وساتل سي او عدل سبب د دې دی چې د الله د عذاب څخه انسانان وساتل سي او عدل سبب د دې دی چې د انسان دعا قبول سي په ورځ د قیامت به امیر المؤمنین چې عادل یې د عرش تر سایه لاندې به ناست وي الله پاک دې دغه مقام زموږ امیر المؤمنین ته هم ورنصیب کړي او عدل چې دی دا اساس د دولت او د ملک دی او عدل د انسان نفوس صفا کوي او عدل چې دی دا بغض او بخل د انسانانو څخه لرې کوي په عدل سره د خلکو په مابینځ کې الفت و مینه راځي او په عدل سره سرداري کېدلی سي او قوامه او بقا او ملک ته وربخښل کېدلی سي او عدل د دنیا او د آخرت کامیابي کې رانغښتې ده اجر عظیم په ورځ د قیامت و هغه مؤمن مسلمان ته ورکوي نو لهذا د درنو هیوادوالو سمو هیله دا ده چې د خپل مسؤلیت په اساس که په کور کې که په محله کې که په ولسوالي کې او که په ولایت کې که په ریاست و وزارت کې باید د عدل صفت په ځان کې راولي د خپل امیر هغه عظیم فرمان چې تاسو ته صادر کړی دی چې تاسو به عدل کوئ دا به په ځان کې راولي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين فتمسكي بعراه كيلا